چې کله صحابه باندې د هجرت امتحان رالی، اولنه هجرت یو کشنه خاندان دی، معمولی خاندان دی، حضرت عبدالله دی، ام سلمہ د هغې یو کشنه بچه دی. ام سلمہ بیا وروسته د پیغمبر علیه السلام په نکاح کې مراله، زموږ د ټولو مؤمنانو مور بلل کیږي. نو یو خاوند دی، یو زنانه دی، یو کشنه بچه دی. پیغمبر علیه السلام مدینې ته هجرت وکړې، دی اوس د خپل آخرت په فکر کې مدینې طرف ځي. چې کله سنیۃ الوداع یو ځای دی، تر دې ځای پورې راورسېدل، نو د مکې خلق په ډېره ډله ورپسې رالو. چې ورپسې رالو، هغه زنانه دستي د لاس ونیوله، ورته دا زموږ د قبیلې زنانه، د دې ته موږ اختیار نه ورکو چې هجرت وکړي. د حضرت عبدالله چې کومه کورنۍ او ډله ده، هغې دا بچی در لاس ونیوی چې دا نابالغ بچی دی، د خپل اختیار مالک نه دی، دې ته موږ اجازه د هجرت نه ورکو. حضرت عبدالله دلته ناست دی، بچی هلته ځینې بوته، زنانه هلته ځینې بوته ده، بوته زنانو بچی د ته ګوري، ډېر ژاړي. د یو ساعت کې کوشش وکړي چې زما زنانو بچی زما سره هجرت وکړي، لیکن هغې خلک دی لکولو ته تیار نه وو. دې سورته وایي، ورته یې زنانې ستا جدایي برداشتولی سم، د بچی د زندګۍ د ټولې زندګۍ نه لیدل برداشتولی سم، دا د ځانه پرې کولی سم، لیکن هجرت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حکم دی، او هجرت زما د آخرت فکر دی. په خدای قسم په هغې کې یوه ذره کو کمزوري برداشتولی نه سم. خپل انغاړه کې یې پروژه کله تنې تنها مدینې ته هجرت وکړي. هغه زنانه پاته، هغه بچی پاته، درې کاله بیا هغې د دې زنانې شکل نه ولیدی، او په کلونو بیا دې زنانې د خپل بچی شکل نه ولیدی.